Da suat polisul a xuat de mardan Rustam paseloru biguna zvanano bandite shadu chavere. Paseloru ana suat te desil le parateliu. Ba apsei ki pagui de kabal polisul a xuat te shadu chavere. Tafsil a xalu de kabal la hamkar Musarrat Asina. Ji, asi se tafsil ne mu khabar kai? Nur, bilkul mardan ilake Rustam sara taluk larun ke paselor zvanan de yo pake veri shi che Abdul Wali Khan University student o bal o mukami school student o dwa مسرکار دی دی د کلام سر و سیاد دا پارا تیر و رست دو که دوران که ویدی شی جی پا کندیل مدین که دا رهزنه یا واقعو شوا یا مسافر و ندک یا کوستر چکم ده آغا شکمارو اولو تو چراغی اطلاع بیاروس تو پولیس پا وارلس پا ذریعه بانده تول از اللہ که خوراک و زی پا زی بانده ناکا بنده و شوی دا دی اوالی سر چکم دا ماشومان دی دی د کلی سره تعلق لرونکي جمال اشرف نومې سړي د وینا مطابق دا څلور واړه ځوانان په یو کیریوین کې روان وو. په لاره کې کابل پولیس دوی په خپله حراست کې واخیستل او د هغې د وینا مطابق په دې ماشومانو باندې چې د دې عمرونه د کوم یونیورسټي سټوډنټ دی د عمر 23 کې دا درې ماشومان دي د یو 16 د یو 17 او د بل 18 سال عمر دی او ډېر بې دردی سره یې په دې باندې تشدد وکړو. کابل پولیس بیا چې کله د دې ماشومانو خپلوانو ته اطلاع وشوه نو هغې تڼې ته راغلل نو د پولیس د هغې د ګرفتارۍ نه د لعلمه اظهار وکړ او چونکې ماشومانو کور سره هېڅ عادته نه کېده هغې سره موبایل وي یا موبایل هم پولیس د جمال اشرف د وینا مطابق پولیس اغوستلې وي. بیا وروسته دا ماشومانو باره کې علم وشو چې دوی په مدین چونکې دا کوم د راځنی کوم واردات وو دا د مدین تانې په حدودو کې شو نو دا ماشومان یې هلته منتقل کړل او هلته هم چې کوم دی وایي ډېر زیات ووهل. اوس صورتحال دا دی چې دا ماشومان په تانه کې پراته دي او د مردان پخوانی ډسټرکټ ناظم او د کوفنی اسمبلی پخوانی ممبر حمایت الله معیار هم چې کوم دی سوات ته رسېدلی دي. اوس نه لږ ساعت مخکې زما هغې سره رابطه وشوه نو د هغې وینا دا وه چې دې سلسله کې هغې د قومي اسمبلی سپیکر صد کیسد او د سوات نه چې کوم مهمان دی ډاکټر حیدر علي هغې سره رابطه وکړه. بیا وروسته سپیکر صاحب چې کوم دی نو هغه آی جی سره او ډی آی جی سره هم رابطې وکړې او هغې د هغې د وینا او د هغې د هغه مطابق چې کوم د سوات ډی پي او دی هغه په خپل ضد باندې وایي اړاو دی د حمایت الله معیار مطابق او هغه په دې باندې معذر دی په دې باندې زور چې دا ماشومان په دغه سره شان هېڅکله نه پېښ کوم نه پرېږدم ګوکې که دوی بې ګناه هم وي او دوی به مونږ عدالت ته پېښ کوو. بل طرف ته د کوم علاقې سره دوی د رستم علاقه ده برینګن هلته دوی ماشومانو تعلق دی هغې هغې علاقه کې هم خلک ډېر زیات په اشتعال کې دي او په دې حوالې سره هغې د دې پېښه ډېر زیات مذمت کړی دی او وینا کړه چې وزیر اعلی صاحب ته زاد هغه ابایي زله ده او پولیس د خپلو نمبرو جوړولو لپاره بېګناه ځوانان وکړي چونکې دوی خبر چې کوم دی د دې ماشومانو ګرفتارۍ نه پس په میډیا باندې دا خبرونه خپاره کړل چې دا ماشومان هغه واردات کې ملوث دي دوی شاباسۍ واغسته اوس د دې لپاره چې دوی ته دا پته هم لګېده چې دا ماشومان د اطلاعاتو مطابق بېګناه دي د پولیس اوس د خپل خفت مټاولو لپاره چونکې دا خپل خبره اوس غلط ثابتېږي نو د هغې دپاره دا ماشومان په دې باندې اصرار کوي او راغلي دا ماشومان په تاڼه کې ساتلي دي او عدالت ته پېښ کوي په دې باندې دا الزام چې کوم دی دی راکړی دی نو دې والې سره حمایت الله معیار وایي چې هغه د سوات مختلف سیاسي او چې کوم پولیس او د هغه اعلی حکام دی سره رابطه شوې ده او هغې د دې واقعې مزمت کړی دی او غوښتنه یې کړې چې وزیر اعلی دی په خپله لکه د پولیس دا کوم د پولیس ګرځي کوم واقعا شوې ده د دې د نوټس وادي او چې کوم صحیح مننه مسرت اسی سیب د تفصیل لپاره.